حجی صدام بھائی مو سره موجود دی د فرست کلاس کرکټر دی تقریبا څونه فرست کلاس میچونه ودی کړی ما خو درې فرست کلاس کړی دی او اته می لیست اے کړی دی ښه لیست اے اته کړی دی او درې فرست کلاس کرکټر او دوزل پاکستان کپ می کړی دی ماشاءالله او ایسے انجوائے ہو رہے نا قسم سے دل چاہ رہے کہ موبائل توڑ السلام علیکم گائز ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ تو امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے تو ولاگ بہت ٹائم بعد میں اپلوڈ کر رہا ہوں کیونکہ کچھ مسئلے تھے تو ابھی میچ کھیلنے جائیں گے انشاءاللہ سب لوگ میرا ویٹ کر رہے ہیں ہمارے ساتھ رہے صدام بھائی منہ سر موجود دے فرسٹ کلاس کرکٹر رہے تقریباً سونا فرسٹ کلاس میں شروع ہوئی کڑی ماں کو ادھر فرسٹ کلاس کڑی دی او اتمی لسٹ اے کڑی دی ہاں لسٹ اے ات کڑی دی او ادھر فرسٹ کلاس کرے کٹی او دوزل پاکستان کیمپ میں کڑے رہے ماشاءاللہ خو چونکہ د دی ډیر یو داسې انجری راغ چې هغه د وجه دی ته پرې خو کرکټ پرې خو دو دا هغه د وجه دی کرکټ هم رکاو شو نو مونږ ویل چې را دی سره یو میچ کو او نن زمو د دمنس کې اور خراب بیٹل روان دی انشاءاللہ تاسو سره به شریکو نو مونږ سره اوسې انشاءاللہ نو تاسو کته شي چې میچ نه پیل زده مې لګیا دی او خپل بیٹنګ پریکټس کې میچ د پاره چې میچ د پاره ځان رېډي کی نو هغه نه پس د ټوست ټایم شو او ټوست مونږ او بیللو او زمونږ فیلډینګ وو مونږ فیلډینګ ته ځان تیار کو تو فائنلی گائز میچ ختم ہو گیا اور صدام بھائی نے ہم سے میچ جیت لیا کیونکہ آپ کو پتہ ہے وہ تو نیشنل لیول پہ کرکٹ وہ کھیل چکا ہے تو اس لیے تو بہت اچھا کرکٹ ہوا ہے
السلام عليكم جيتنا جيتنا سمينا ويكما أبستا أبيانا ما तो फाइनली गाइस व्लॉग को करते हैं, जिसको व्लॉग अच्छा लगा हो तो व्लॉग को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें मैच किस तरह लगा। मिलते हैं एक नए व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।